تونو یو کلو تیل یو نیمه توله کور کمان کورنی کور کمان بخپل لا سروټه کې یو نیمه توله کور کمان یو نیمه توله کلونجی او بټه کې یو نیمه توله کور کمان یو نیمه توله کلونجی او بټه کې بیا بیا کپڑا چان کې شپه کې ګن رانی شي بیا به یو کلو تیلو کې واچه د زیتونو اصلي تیل او بیا به دومره جوش کې چې د دې کورکمانو دا رنگم پکې اوس وزي تور شي. طریقې څه ده؟ یو کلو تیلو کې به اول یو نیمه توله کورکمان میده کړي واچه. سکران کار نه دی، بس دا به وجوشې، دومره به وجوشې چې د دې زیړو کورکمانو رنگ پکې تور شي او اوس وزي. او یو نیمه توله به پکې بیا کلونجی دوباره واچه، دغه لبه بیا یو دوه جوشه ورکې، یعنی جدا جدا بیا به راکوس کې. او بیا چې روټه خوري، د روټه نه نیمه ګنټه بعد نیمه پیاله ګرمې اوبه یو چمچه به پکې دکه چې کم تا پخ کړي دي دا به پکې واچه. دا بس کې بیا وره چې دا خلک راته ټلیفون کوي، ما مختلفې نسخې دړه د والونو خودلې وي مختلف، بیا مې خلک په ټلیفونونو باندې تنگ کی. نو چې تنگ مې کی نو لکه دا خو پوره دنیا کې دا ویډیوګانې خورېږي. زموږ صدیق افریدی هغه پیج څونه دروند دی، بیا دا نور ملګري ولاړ دي، نور ولاړ دي، نو دا خو خورېږي. نو زه یو شی یو طریقه ډېره سلیسه اسانه وښیم، بیا راته خلک رنګونه کوي نو تنگ مې کی. نو به زه ورته یمه یاره دا ما نه دي ویلي، بس تنگ مې کی. نو بیا وره اسانه طریقه ده، څه مشکل پکې نشته. چې د دې د پاسه یو سړی ټلیفون کوي، بیا خفه کېږم. یو کیلو تیل د زیتونو، یو نیمه توله کورکمان، څوک ورته هلدي وایي، کورکمان خو پېژنې که نه، اب اوټه کې کپڑا چاڼ وې کې او دی تیلو کې وې یو درې جوشه ورکې والا. بیا به یو نیمه توله کلونجی اب دې ټکولی مخکې نه، اب دې کپڑا چاڼ کړي، مطلب دا چې صفا شي، کپڑا چاڼ مطلب دا چې صفا شي. بیا به پکې هغه واچې، بیا به هغې یو دوه درې جوشه ورکې. مجموعه او مرکب څه شی شو؟ تیار شو. اوس چې سهار غرمه ماښام چیر اوټه کې هغې نه نیمه ګنټه بعد نیمه پیاله ګرم اوبو کې یو یا دوه چمچې واچو او آبس کی. نو د کینسر چې کومه رسولې ده هغې ته چې کوم خوراک میلاویږي نو دا د هغې خوراک وګرځي، ستا وینه تېنه بچ شي. نو دا خوراک د کینسر د رسولې دپاره ناموافقه خوراک دی، نو هغه ورسره مړه شي او ختم شي وړه شي.